اوكي، بسم الله الرحمن الرحیم. نن راز برادرز پیر کلاس کې موږ په آیکنز باندې خبرې کړې وې چې آیکنز موږ ډیسکس کړې وو چې هغه دوه ټایپ سو، سیستم او یوزر آیکنز سو. برادرز کیپ ان مایند چې نن موږ په ټاسک بار باندې خبرې کوو. ټاسک بار څه ته ویل کیږي؟ ټاسک بار څو برخې لري؟ په دې باندې بس خبرې کوو. لومړی راځم چې وایم تاسو ته پوښتنه زه وکړم چې واټ از اکچولی ټاسک بار؟ ستاسو په نظر ټاسک بار څه ته ویل کیږي؟ یس، ٹاسک بار مونږ داسې طریقو چې ٹاسک بار شوز د کرنٹ ٹاسک، ٹاسک بار مونږ ته کرنٹ ٹاسک شو کوي. لکه څنګه زرا عالم کمپیوټر می اوپن کړ، دلته یو ڈرائیو ته نوتم، صحیح ده؟ اوس زما کرنٹ ٹاسک څه دي؟ ځکه تاسو ښکاری لایبرریز می اوپن کړی دي، دا یو می اوپن کړی، او هغه سره څنګه ما دلته د ورډ هغه چې کوم پروګرام دی هغه اوپن کړی. دیز آر مائی کرنٹ ٹاسک، دا زما سے دی برادرز کرنٹ ٹاسک دی. او بیا ٹاسک بار سو بر ہلری پتہ بانی خبر کو، ٹاسک بار ہز فور پارٹس. ٹاسک بار سر اوبر ہلری مڑے دم سرا سٹارٹ مینو، بیا دم سرا کوئک لانچ، ادریم دم سرا نوٹیفیکیشن ایریا، لاسٹ وی ہیو ایرو پیک اور شو ڈیسکٹاپ. ٹاسک بار برادرز دا ایری دا سویل کی دیتا تاس چکم خکاری دا سکال ٹاسک بار این ایٹ شوز دی کرن ٹاسک دا مونتا کرن موجودا اگا چیز مونکم ٹاسک اسی غمت شو کئی. دا ٹاسک بار سلو بر خلری لومنے مو سر سدے دیس سکال سٹارٹ مینو دا دا سویل کی گی برادر سٹارٹ مینو ورتے ویل کی گی. دا موس چیز دلتا مفکوم دا پروگرامونه چې پی پراتی دیتا سویل کی گی کوئک لانچ، کوئک لانچ پا تیزی سری اسے لانچ کول، سی دا تاری پی روز سلی کم دارتا. او دلتا جتا سر اسے کم دا وارد آئیکن سکاری دلتا بی منگا سو آیو نوٹیفیکیشن ایریا. نوٹیفیکیشن ایریا وارد اسے کول کی گی چی دا مون نوٹیفائی کئی، مون انفارم کئی چیز مونگ دے کمپیوٹر کرنٹ کنڈیشن سنگ دے. لکا اس مونگ تا ڈیٹ شو کی چی ڈیٹ دا دے، ٹائم دا دے، لوڈ سپیکر ساؤنڈ زما سمر پرسنٹیج سرما لوڈ سپیکر ساؤنڈ سا دے، انٹرنیٹ اویلیبل دے او مگر مونگ ور سر کنیکٹ ناس تو کمپیوٹر کی زمون سمر چارج دے، کم لینگویج میں دخواب کڑے. سو دا مونگ تا دا نوٹیفیکیشن ایریا مونگ سا کی مونگا نوٹیفائی کی. لکا کمیسال پڑا ور سر زلتا گورو مند دا ماسر اسو نوٹیفیکیشن سر آگلی دی کہ انٹی وائرس ہمارے کمپیوٹر پر مهم دے، باید پر ونڈوز اپ ڈیٹ کما. سو دیز ار آل نوٹیفیکیشنز. نوٹیفیکیشنز ته ویل کی یاداخت ویل کی، نو دا د یاداختونو ساحه دا چې دا موږ سکی برادرز نوٹیفای کوي. او کتا سې کون چې ښکاری دا یو دیس از کالډ دا یو چیز کوم دا کرسر مو کوم دی ته ایرو پیک یا شو ڈیسک ٹاپ ورته ویل کیږي چې کله موږ ملټیپل یو سو پروګرامونو اوپن کړی وسی او زه غواړم ډایرکټلی ڈیسک ٹاپ ته راشم، نو په څه باندې به موږ کلیک کړو؟ په شو ڈیسک ٹاپ باندې. راځو سٹارٹ مینو. د سٹارٹ مینو په ترو باندې موږ څه کوو برادرز؟ دا دیس از کالډ سٹارٹ مینو. موږ په دې باندې پروګرامونو څنګه کوو ور داخل دلې شو پروګرامونو، صحیح ده؟ کوئک لانچ، کوئک لانچ ته ویل کیږي. د کوئک لانچ تعریف ځان سریا ته ساتي چې کوئک لانچ از یوز ٹو اوپن ا پروگرام ویری کوئکلی. کوئک لانچ موږ دل پاره استعمالو چې موږ سره یو پروګرام په چټکۍ سره څنګه کی اوپن کی. سو دس کال کوئک لانچ. دا پروګرامونه زه ریګولر یوز کوم، ڈیلی بیس باندې زه دنه استفاده کوم، د دې ورډ، ایکسل، پاور پوینټ، نا ګوګل کروم. نو دا پروګرام سم اسې کړی دی کوئک لانچ ایریا ته میرا وړي. نو زه چې کله سنگل کلیک په دې پروګرام باندې واخلم، ما سره ودا څنګه کیږي؟ اوپن کیږي. د مثال په ډول سره زرا ځن سٹارټ مینیو ته آل پروګرام ستا او دلته په ایکسل باندې زه کلیک کړم، ما سره د ایکسل پروګرام اوپن کیږي. خو کچیر ته زه دا پروګرام راولم چیرته؟ ٹاسک بار ته. زرا ځم دوباره ایکسل باندې رائټ کلیک اخلم او دلته څه اخلم؟ پین ټو ٹاسک بار. پین ټو ٹاسک بار باندې برادر چې تاسو کله کلیک کړئ دا پروګرام بچی شي د ٹاسک بار ایریا ته راشي.
نو چې کله زه په ده باندې اوس سنگل کلیک په دې واخلم دا ما سره څنګه کیږي دا پروګرام اوپن کیږي. نو کویک لانچ موږ د لپاره استعمالو چې موږ سره یو پروګرام څنګه کی په چټکۍ سره خلاص کی. نوټیفیکیشن ایریا موږ مخکې په خبرې وکړلې چې دا موږ نوټیفای کوي موږ انفارم کوي موږ ته خبر راکوي چې زموږ د کمپیوټر کرنټ کنډیشن څه دي. نو دا دیس از کال نوټیفیکیشن ایریا. او لاست ون چې کوم یو دی موږ سره هغه ته ویل کېږي ایروپیک اور شو ډیسک ټاپ. دا موږ سره څه کوي ډیسک ټاپ شو کوي. لکه د مثال په ډول سره ما ورډ پروګرام اوپن کړی دلته راغلم ایکسل مې اوپن کړ او دا مې اوپن کړ ګوګل کروم مې اوپن کړ. که زه وزم ډیسک ټاپ ته لومړی به دا کلوز کوم بیا به مینیمایز کوم دا مینیمایز کړه بیا ورپسې به دا مینیمایز کوم دا ما ته بچی کېږي ډیسک ټاپ راځي. او زه نه دا خو ډېر مشکل کار دی چې زه به دا ټول مینیمایز کوم او بیا به ډیسک ټاپ ما سره راځي. نو زه به څه وکړم دا کرسر به راولم دې ساحې ته او دلته به زه په دی ایروپیک باندې یا شو ډیسک ټاپ باندې به یو سنگل کلیک واخلم. چې زه کلیک کړم ما سره اټومیټیکلی ټول پروګرامونه مینیمایز شو او ډیسک ټاپ راغله. که بیا په مې دا کلیک واخلم هماغه پریویس حالت ته ما څنګه کوي هماغه ته وړي. نو شو ډیسک ټاپ د دې لپاره موږ څنګه کوو ترې استفاده کوو. د شو ډیسک ټاپ چې موږ سره کوم هغه شارټ کټ دی هغه ځان سره یاد وساتئ چې وینډوز کی پلس شه دی ڈی. وینډوز کی پلس ڈی چې کله موږ د کیبورډ څخه پریس کوو موږ سره وسه کیږي اټومیټیکلی ډیسک ټاپ راځي. لوک لایک دیس زرا ولم رن تا او په رن کې وځو لیکم دلته وځو لیکم او اس کے تاسو خو پوښی زه غواړم چې اوس ما سره سره شي ډیسک ټاپ راشي. نو دا وینډوز کی دا دیس کال وینډوز کی او دیس اس ڈی د باندې کلیک واخلې د د سره ان د سپاٹ یا هم زمان په یو وخت کې وینډوز کی باندې تاسو ور سره څنګه کی غړي هم زمان یو وخت کې پریس کی تاسو سره بچی شي ډیسک ټاپ راشي. بیا امدا کارو کی وینډوز کی پلس چې کله پریس کی تاسو مالی پریویس حالت ته پوزي لوک لایک دیس. نو زړه عالم ته وینډوز کی پلس ڈی ما سره سره غل ډیسک ټاپ بیا وینډوز کی پلس ڈی ما سره سره غل بیرته غ پریویس کوم پروگرام دی ما غ ما سره اون کی. نو دا موږ سره څو برادرز ټاسک بار او ټاسک بار سره ویل کیږي کرنٹ ټاسک شو کی ضرور ورخی لري سٹارٹ مینو دا کوئک لانچ دے نوٹیفیکیشن ایریا دا او شو ڈیسک ٹاپ. سٹارٹ مینو باندې موږ پروگرامونو ته ور داخليږو. کوئک لانچ موږ سره یو پروگرام په چټکۍ سره خلاصي. نوټیفیکیشن ایریا موږ ته موږ نوټیفای کوي موږ ته خبر راکوي صحیح ده. شو ډیسک ټاپ موږ سره په چټکۍ سره څه کوي هغه ډیسک ټاپ مخ راولي هغه د سکرین مخ موږ سره ښکاري. نو دا موږ سره څه د ټاسک بار ریلیټډ هغه خبرې ولي چې په دوه مادم کار که څه کوشن وسي نو تاسو بیا کومنټ کې ولي کوي زه تاسو ځواب پرېږدم.